عبداللہ رحمت اللہ علیہ وزلی پلار روان دے یو خوبصورت انسان مخی تراغے وی دخپل شیخ سر روانم دا خوبصورت انسان میں اولی دلو دیر مزیدار انسانو کلیو صورت مزیدارو نما ورطا پڑیر عجیب حالات اولی دل نظما حالات بلشان شو نما خپل شیخ تاو فرمل چو استاز دیترم اللہ عذاب ورکی دی صورت تا دا خوری کلی صورت تے نوی ما تاغو فرمل چو بچیا دا دی نظر سزا بدر تا ملاوی گو خوچ کلب ملاوی گو اے یو نظر اولی دلو ابو عبداللہ رحمت اللہ علیہ فرمائی وی شل کال بعد ما دا اللہ رب العالمین دا قرآن کریم تلاوت کولو کلچی میں شروع کڑا الف لام میم لانا قرآن کریم ہیر شلو بیا می سلام گرزولو نیت میں اتڑلو قرآن کریم میں شروع بیران ہیر شو چی عرض دا قرآن کریم شروع کو مران ہیر دے ابو عبداللہ رحمت اللہ لے فرمائی او ایمال دخپل شے خبر آیاد شلا چی شل کال بعد ماند اللہ قرآن کریم ہیر شو اللہ رب العالمین دشپک ودرے دلما تو لشپ میں اللہ تا اجلل تو لشپ میں اللہ رب العزت تا اخ کے تو اکڑلے خوب آغستر گبانے میں اکتفا و نکڑلا کور کی راسر مزیدار اخو اگر اخ میں علال کرلو صدقہ مکڑلو ماویل یا الہ العالمین کچیر تا زما قربانی قبلی دل خدایا ما بزان قربانی کرے وے اللہ اکبر اللہ اکبر بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذلك الكتاب لا ریب فیه هدى للمتقین الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أما بعد یو خبر سر د بیان کې کوم چړم خوشاله شي سردار کونین چې کله الله جل جلاله په عظیم سفر باندې دا عظیم دروازې د خوشاله ورته کلاو کړي او په عظیم سفر په خپل دیدار سره خوشاله کو ټول وای الحمدلله د دې سفر په یو حصه کې د حضور پاک سره عجیبی خبرې شلی او حضور پاک علیہ الصلات والسلام ول ما د معراج سو خبر دی چا غزان سره پټی ساتلی یو شپه مور د مؤمنانو عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها هغه مبارک تهجد ته حضور پاک را پاسولو سر مبارک ته ناس ته پدی اختو مبارک کی ورتا گوتی وهلی الله دې زمون زنانا پدی صفت موصوفی کی چمون تهجد ترا پاسای وے آمین اے خدای نہ او غاڑی وے خدای زما بی بی خدای دا صفت اور کی چما تہجد ترا پاس ہے تا برا پاس ہے انشاءاللہ خدای نہ او غاڑی بی بی یعنی دی خدای زمون پدی صفت موصوفی کی چمون تہجد ترا پاس ہے منگا ام کمزوری بی بی یعنی کمزوری دی نو رزق زمون گاڑو وڑ دے نو معزز سردار کونین مبارک میں تشریف فرما دے پ بستر باندھے مور د مومنان اوراغ للام د سرداری کونین سر مبارک تے لاس گتی مبارک یوڑلے د سرداری کونین سر مبارک کی بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا گتی مبارک وخی د حضور علیہ الصلات والسلام سرگی مبارک کلاو شلی اے د مومنان مورے
زما د غاری سور د یار لوری وایا کو زری دی سارمان دے ورتے او فرمائل فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ اید اللہ حبیبان کلچ اللہ جل جلالہ تا سر دراز خبری اکڑلیں ندرے دا سے خبری دی چی چاہتا چاہ تکڑی ندی و محبوبا یو دلتا تکوٹا کی پروتے تشریف فرمائی یو زیما او دریم راسل رب العالمین دے اید اللہ حبیبا دا اللہ جل جلالہ پر عذابان دے سوال کو ما چی دا غدری خبرون ما تیو خبرو کا حضور علیہ السلام و سلام مبارک میں وطع فرمائن اید مومنان مورے یو خبر در تکو مدو بران نغوارے و محبوب یو خبر راتو کا و نیمش پدا دا کائنات رب می اوری دا دنیا خلق پو خوب باندی او دی مور دا مومنان می حضور علیہ السلام تو فرمائن ورطوی آغر ام بی خبر راتو کا چید دری خبرون تازان سر پٹ سات لیدا ورطوی اید مومنان مورے کلچ اللہ جل جلالہ ما سر دراز خبر شروک للے ما تو اید ما محبوب وایا اید ما محبوب وایا سغارے ما ورت او فرمائل یا الہ العالمین زما امتیان او بخا ما تویستا امتیان چی پنز وقت منز برقرار ساتی روج برقرار ساتی کم احکام چی پتا باندی ما در لی گلی دی اغوی ور باندی عمل کی اغوی تبخن نصیب شوا ما لاند اولی دل اللہ جل جلالہ ما یلیق بشانی ما توی ادعو منی یا حبیبی رانی زدیش یا حبیبہ اللہ اکبر دراز خبری شروع دی ما توی ایزما حبیبا ستا امتیان می ابخل چدہ گھٹو گناہن انہیں زان سات لیوی حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک و امالان دلی دل سر گنا می اخ کے لارے اللہ جل جلال حرا تو فرمائل اے زما حبیب و آئے سغارے یا الہ العالمین چاچ زما پا امت کی دا کلمہ لوسطل وچ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ یا الہ العالمین خدا یا دغدر نجنتی غارما وی اللہ را تو فرمائن چے چادا کلمہ یوزل لوسلیوی زما دی پخپل ذات قسموی زب جہنم تین پریدما بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارکہ آواز کی اللہ اکبر اللہ اکبر الحمدللہ حمدن کثیرا بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سترگی دس اخ کو نہ ڈکے شوئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک نورت ہوئے اے دا مومنان مورے اے دا مومنان مورے دو خبری نوریم داسی دی کاغذر توکم نبی ابو دے بلشان حال شی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ مبارک ہوئی سارا پوری زمان اخ کے اوچھے نشوئے چی زمان دا محربان رب دمرا پا منبانے محربان دے اے محبوت دمرا ورطا گرانی دا موسیٰ علیہ السلام دا امتیانو پا دربار بسار لکلے شویو چے بیگائی دا گناہ کڑے پلان کی دا پلان کی زوئی ستا دا امت خو گناہ ہونا پٹ دی تاسے امم سمرا جناسو دی تاسے ٹول نا بیزوڑی گناہ انگارے اس پیرو جامو تمہیں مگو رہی دی اس پین پٹکی تمہیں مگو رہی دا خو زما ضروری لباس تے چکو میں خوڑے زرن و گناہگار ہیں بیمیم اللہ دی خپل کور کی پریدی پا ممبر کی نوالے تاسے ہوتول نیکانی ہے خخل قصتی تاسے بیام ماں پا خپل کور کی پریدی بیان توفیق را گئی دا زمان کمال خونہ دے دا زمان دا تقوی کمال نا نا نا
دا رحم او کرم دا رؤوف الرحیم پیغمبر دے پمنگ باندے دا دا حق برکت دے چی دا غی امت تا اللہ دنیا کی سزا نور کئی معززو منگو تاسبا انشاءاللہ دلتا اللہ دے یو بلن پٹ ساتھ لیو قیمت کی بم انشاءاللہ پٹ ساتھ خواہ انشاءاللہ منگو تاسی دا سی پیغمبر امتیانیو چی قیمت کی بم انشاءاللہ منگو تاسی ویزد زان نخونیم ابا حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابا حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک فرمائی دا حضور پاک سرم زانتا ملاقاتو زانتا خبری وی نبی علیہ السلام جلال کراغے او جمال ورباندی غلبہ اکڑا دا حضور پاک دخل مبارک نے خبر اوتا دعا اوتا لو دعا نبادی بیا خبر اکڑا یا الہ العالمین اید کائنات ربا اید زمین و اسمان ربا یا اللہ زما امتیان خدایان قیامت کی خدا یو بلتا ذلیل امکی نبی علیہ الصلات والسلام دعا اکڑا ابا حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی لگتیم بعد سرداری کونے نو فرمائی الحمدللہ تولو ای الحمدللہ ابا حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ماد حضور پاک مبارکنا پڑیر عدب و احترام سرطا پوسو کڑلان اید اللہ محبوبان تاسی دعا نباد اللہ حمد و سناء الوسلام ورتوی یا ابا حریرہ جبرائیل علیہ الصلات والسلام راغ رات او فرمائل اللہ جل جلالہ او فرمائل زبستا امتیان پورز قیمت باندی یو بلت زلیلکو منا اے معززو دا اللہ رب العالمین رحم تگورا نن طالب العلم دا امام فخر الدین رازی خبر مکولا نن وڑو کے معصوم تاتا پا نظر کی وڑو کے اخکاری نن دا دی ماما بنوی راغلے نن بے کاکا نوی راغلے غلط دی شان پتہ لگینا چی زما خرائیتا اللہ سمر مقام ورکو زما ورارتا اللہ سمر مقام ورکو من کو وعدہ باندی خوشحالی مناو کنا مناو جواب راکی داغے خوشحالی وعدہ باندی سو رضی مخ کی خوشحالی مناو لیکن دا عبستا ایس پا گنیش داغے کی او دا دی بچی پا خوشحالی باندی سرداری کونین صلی اللہ علیہ وسلم یوزلی او فرمائل چی قرآن کریم اللہ رب العزت تا محبوب کلام دے اللہ جل جلالہ ہوئی کسوگ ما سرا خبر کول غواری زما کلام دی تلاوت کئی سوگ زما خبر اوری دل غواری دا قاری سب قرآن دی ووری بس دا زما خبر اوری دل دی معززو نند دی وڑو وڑو معصومانو اگر کلام چی دخلین راوتلو خوشحالی خو تاسل پکار دا دا دین ام دیرا مخی حضرت مولانا سب دا سٹیج ناظم سب او فرمائل چی تاسل دا مازیگر نا لوی انتظار تی رکو اوڑیر وقتم تی رکو داد اللہ احسان پزان اگنی یقینا مولانا سب داد خود احسان دے چی دا خود پکور کی من اللہ دا خپل کتاب اوریدو تراوستو خوڑیر احسان دے دی والدین پزان اگنی دے والدین امام فخر الدین رازی رحمت اللہ لے دا سی ما شمان دا والدین متعلق فرمائی امام فخر الدین رازی رحمہ اللہ فرمائی ما تے او مشکل راغیں اتبا لا علاج شو چا علاج کولے نشو دا سی بیماری اولگی دلا تربیت خبر رالا زما تسنیب باندی اثر پریوتلو دا علماء اکار دادے یا لی کل کئی یا لوستل کئی یا لی دل کئی شانور شاہ کشمیری رحمہ اللہ امام المحدثین شاہ انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ یو ذلی کتاب تناستے ڈاکٹر ورطا جواب را اولی گلو ورطوی شاہ انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ کتاب مطالعہ مکوا ستا نظر خرابی گی تکلیف سیوا کی گی نور مطالعہ مکوا شاہ انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ تا متعلقین رالل علماء کرام رالل ورطوی شاہ ستا تسم سلالا نخو درس ورکے طالبانو تا نخو نور لکل کے اے دخوے بندہ کسم سلوی منگ بے در تا اگورو ستا دسترگو خطر را
بے بارش آتا محتاجی شاہ سے مبارک میور تا پجڑا شو شاہ سے اے علماء دیو بند وورا قسم پخدے چیزان تا دیو بندے وی ستا پزڑ کی با کلم کلم محبت جناب محمد الرسول اللہ وی ستا پسترگو کی با احادیث مصطفیٰ وی تا تبد دنیا بلا خوشحالی خوشحالی نوی شاہ سے مبارک میں پجڑا شو بچے زان ترا نزدیکو ورتوی و بچیا اے بچڑیا پریدک بیگا تا مرگ را گئے اے بچڑیا عرش پا انتظار کو مان چنن بزما اسر گنا اخ کی روانی وی اسرائیل علیہ الصلات والسلام برازی زمانہ بروح اخلی پرید چلم دی سترگی میں جانان تا قبر تو غڑو ما اے بچڑیاں ٹک دا چچا تا درس کو منا کولے نشما لکل نشم کولے ہو بچیا پرید چسار ندم جانان دما خام پوری د جانان خبر گورما د علماء کار دا یا بلی کل کئی یا با لیدل کئی یا بلو سل کئی علماء خوڑے لوی خلق دے اللہ دی منگو اتاسی کہ علماء کم دا صفت راولی نو علماء شان دیر اچت دے خو غرز میں دا دے چی دو علماء سر مینا اگا با دوخت کار در بانی دنیا کی راولی یو با در تا اللہ بچے عالم در کئی یو بچے با دے اللہ عالم گرزائی دا یاد ساتے غرز میں دا دے پدر دا خبر کم بیارانا خبر بل طرف تزی خپل اڑمبئی خبر دے امام غزا دے امام رازی رحمت اللہ علیہ خبر ذکر کوم امام رازی رحمت اللہ علیہ وئی ما دا سے مشکل راگے چزت لا علاج شم اتبا لا علاج شو او انتہائی خبگان راگے زکج زما پا تحریر بانی اثر پرے وطلو زما پا سترگو باندی اثر پرے وطلو او ہر چوم داول چی تخپل مطالعہ بندکا او ما لیکل نشو کولے چی ما با لیکل کول زما با گوتی را پیدلے ما نا با ٹکے خرابی دلو ما ول چی خدای دا کم دا سی گناہ در نوشوا یا اللہ اے دا مخ کی دا لولی علماء ندی دیتا گولے دا خدای پاک دمرا لولی شان ور کرے اگوی معمولی گنام چی کولے دنیا کی بورت سزا ملاوی دلا ابو عبداللہ رحمت اللہ علیہ لوی قاری دے لوی عالم دے لوی ولی کامل دے ابو عبداللہ رحمت اللہ علیہ اوزلی پلار روان دے یو خوبصورت انسان مخی تراغی وی دخپل شیخ سر روانم دا خوبصورت انسان می اولی دلو دیر مزیدار انسانو کلیو صورت مزیدارو نما ورطا پڑیر عجیب حالات اولی دل نظما حالات بلشان شو نما خپل شیخ تاو فرمل چو استاز دیترم اللہ عذاب اور کئی دی صورت تا دا خوری کلی صورت تے نو اما تاغو فرمل چو بچیا دا دی نظر سزا بدر تا ملاوی گی خوچ کلب ملاوی گی اے یو نظر اولی دلو ابو عبداللہ رحمت اللہ علیہ فرمائی وی شل کالباد ما دا اللہ رب العالمین دا قرآن کریم تلاوت کولو کلچ میں شروع کر الف لام میم لانا قرآن کریم ہیر شلو بیا می سلام گرزولو نیت می اتڑلو قرآن کریم می شروع بیران ہیر شو چی عرض دا قرآن کریم شروع کو مران ہیر دے ابو عبداللہ رحمت اللہ لے فرمائی او امال دخپل شیخ خبر آیاد شلا چی شل کال آباد مانا دا اللہ قرآن کریم ہیر شو اللہ رب العالمین دشپک ودرے دلما تولش فمی اللہ تا اجلل تولش فمی اللہ رب العزت تا اخ کے تو اکڑلے خوب آغی سترگو بانیم اکتفا و نکڑلا کور کی راسر مزیدار اخو اگا اخ می علال کرلو صدقہ مکڑلو ماویل یا الہ العالمین کچیر تا زما قربانی قبلی دل خدایا ما بزان قربانی کرے وے یا اللہ دو دنیا تول نعمتو نمرا کوا خو یا اللہ واپس قرآنی کریم راکا بیامی جڑا شروع کڑا قرآنی کریم می پنازی رزان تکو لاؤکڑلو وید یو یو ٹکی سرا زما دستر گنا وخ کے روانے وے کلچ ون ناس تا ارسی دلم دا سی زڑ تسلی ملو شوا چھ پاسے گا اے زما بندہ ادھرے گا مات زما قرآن لولا ویز ادھرے دلما
ما د رب العالمین د قران کریم تلاوت شروع کړلو وی زمادی پر رب ذل جلال قسم وی چې د دنیا ټولی خوشحالی یو طرف تکا خود اللہ رب العالمین دوڑان دے دوبارہ قرآن کریم یدی دل بل طرف تکا خود استاذ خبر رایا دشلا جڑا خوس نغلی کی گی جڑا خوس کم چو خدا ما دمر عظیم گناہ کرے وا چو قرآن اسو سوالات دوبارہ یاد شو نو سزا خبرات ملاوی گی دسترگو نو ما پا دسترگو باندے بیا دنیا کے بل چا تا قتلی ندی بس دا اللہ کتاب تا بمی قتل او بے می خزلے و کاغذ اولی کرو چو گورا بی بی کزکل وفات شم نو زما سترگو تا گورا که زما سترگی کلاو پاتی شوی نو دا بدا علاموی چه بس زا اللہ بخلیم که سترگی می پت شوی اللہ بنایم بخلی وی ما بلی بی بی لدا خبر اکڑا بی بی را تاویل چه خواهن دا عجیب خبر دی اکڑا دا دا صد پارا امال چه جواب با دا قبر نباد در کم چه کلا قبر کی کی خود لیشم وی چه کلا وفا شو بی بی خوب که اولی دلو خواهن دا سم عمله وشوا وے اے بی بی کلچ قبر کی خود لے شما فرشتی را ترالے فرشتی چرالی یو طرف تا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک میں فرشتو نرا اڑان دشلو ورتوی تا سے یو طرف تا ادری گئی زما محبوب امتی راغلے دے سترگی دنیا کی خوگی وی پرید چ دسترگو علاج ورت پکو تو باندھ او کما ما تے او فرمائل اے بچڑیا تا دسترگی اللہ تپ جڑا سپی نکڑے وے او بچیا پرید چ سترگی در تپ ٹکما بے کی زما دی دارو کا سترگی میں پٹ شلے اے بی بی چسترگی میں کلاو کڑلے مانا سرداری کونے اندوار اللہ سنا تاو کڑیو معزز اخریل پا جڑا کی بیدا کمال اندیکھا خو جڑا بکو اللہ تا قرآن کریم رانا یریگی گو ریخا او اس خدا سدے چھے نظر خوب حفاظت دیر گران دے کولے شو منگو تاسی دیر گران دے گا نا پا دیر مرس پول اختے ہو یا اللہ زمانگ دے نظر حفاظتو کی او کڑی خنبی اللہ نستاکور کی ناستی ہو او اس دنیا کے جدے چاکور تسو گور شی مجرم دروازہ ورطا اوٹا کی ورطا وی اے ماما شپکی در تراغلے دس مانا نا رس بد شوی دی ماما آپ کا خان پلار تمہیں محل موایا ترتا میں محل موایا بس بدرانا اوشو ستا دکان نمی غلاو کرا بس کدا غلارانا اخلی والا گرنی ما ماف کا پا ایمانی ودا سرے ماف کئی گرنی ماف کئی وی خوبید آکار مکوا مر مالک الملک دا پلار نمی حربان دا مور نمی حربان دا نیکن نمی حربان دا رور نمی حربان دا دوست نمی حربان اخو مالک الملک دے اگر دیر می حربان دے نو اے می حربان ربا ننگم در نبخن غوار خدای منگتا بخن نصیب کا معزز و امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ وی راغ لما ماول چی خدایا زدہ اخپل مشکل چی تا یوسم راغ دا مولانا انعام اللہ سب شاگردان و ختمونو قاری سب لگیو اخیری دری سورتون ورطویل امام فخر الدین رازی وی زستر سرکی ناستم او ڈڈا میں او احلا او ماول چی خدایا دیزے کی میں چی دعا قبول نشی بل زی نشتا چی دا ختم دا قرآن کریم کی دعا قبول نشی بل زی بیا بل زی دا قبولیت خو بڑیر را تا گران ملوشی قاریان لگے دی طالبان لگے دی دا قرآن کریم ختم دے امام فخر الدین رازی رحمہ اللہ لا سنع اللہ رب العالمین تا انی وال وَيَمَاوِلْ يَا إِلَهُ الْعَالَمِينَ يَا اللَّهُ كَأَتِبَادِ اسْتَا مَخْلُوق دے خدایا اوی عجز شو دا وی تجربہ نا کامدان یا اللہ زما په تحریر کی بنلا سنا یا اللہ په برکت د دی قران کریم د دی وڑو وڑو معصومانو یا اللہ زما لا سنا تحریر باندې برابر کا یا اللہ دسترگو نظر می برقرار کا وی ما دا دعا کولا وی دی دعا سرا طالبان مخکینی علمائی کرام با داس مجلس کی مراقبی تٹیم ورکولو مراقبہ پیجنائی مراقبہ دا اولیاء دا علماء پیجنی یو ٹیم خودی دا زانونا بسترگی بند کی دا دا زرسترگی کلاو کی ظاہری سترگی بند کی او دی سینی توا او پا دی حلق باندی سوئی اللہ اللہ بس بے دا اللہ سر رابطہ جوڑشی شانور شاہ کشمیری رحمہ اللہ وی
یو طالب العلم واغی درس نه یادې دلو وی بار بار براتلو وی آغا چې حضرت زما سبق نه دیږي ول بچی د مازیګر نه بعد مراقبه کوا مازیګر مانځه نه بعد کینا مراقبه کوا. مولانا زکریا صاحب رحمه الله هغه فرمای چې کوم عالم مراقبه کوي نظر به نه خرابیږي، چې کوم عالم مراقبه کوي مطالعه کې به فرق نه راځي، او وی چې کوم عالم مراقبه کوي اخر وخت پورې به تعالی تدریس ور نصیب کی. نو ان شاء الله مراقبه کول پکار دی د مشایخونه د نیکانو اولیاء او علماونه دا غوینه بیعت پکار دی، زکه چې د چا په لاس کې خودل پکار دی. نو خدا سیو به موهار یو کچا سره لاس کې نه دو نو بیا چې په کوم طرف لاو پاغي بتلیو نو د خو خلق علماء سره اولیاء سره صحبتونه کوي. امام فخر الدین رازی رحمت الله علیه مراقبه شو کله چې د رب العالمین سره رابطه جوړه ده زرت ورت اطمینان ملاو شو کہ فخر الدین راضی پاسا پاسا اللہ رب العالمین دی دعا قبول کڑا. امام فخر الدین راضی رحمت اللہ علیہ وی شپکی دا مشکل راغے چی یا الہ العالمین یا اللہ زخو پتگ ورز باندی رو جوما او پتگ ورز باندی یا اللہ ما دا قرآن کریم ختمم کڑیو کم یو عملو چې الله تا قبول کو خوب کې راته وینا وشوا چې اے فخر الدین راضی ستا دعا مې د وړو وړو طالبانو د ختم د وجې نه قبول کړه. او عبدالله ابن مسعود رضی الله عنهما مبارک ما تا ته خبره وکړه چې هغې به باقیده بچی را جمع کول وی راځی بچونم د قران کریم د ختم دعا ده چې ټول سره را جمع شو. نه محترمو د قاری صاحب احسان وګڼئ، د مولوی صاحب احسان وګڼئ چې د ختم مجلس دل برابر کو. چا سره ټیم دی په ایمان یو ټیم شته. زه سار راوتلی وم، من قاري صاحب یو مدرسه روانه کړې ده الله په فضل و کرم سره، داسې یو غریبه جونګړه الله دې قبول کړي. سار زه نیم بجې راوتم هماغې کور سره مخې ته مدرسه جوړېږي. اوس دا حضرت چې راغی نو ویله کور ته درنه شومه کپړې مپړې نو معززو ټیم موږ تم نه و، خو دې خوشحالي د هغې نه دا ډېره لویه خوشحالي وه. د مدرسې تقریبا نن کم از کم د زما په خپل خیال سره چې نه د درې څلور نیم لکو روپو کار برابر شوی، خو په هغې دومره نه یم خوشحاله چې په دې وړو ماشومانو ختمونو کې کومه خوشحالي میلاو شوه. په دې مې زړه خوشحاله شو. او عبادت هغه قبول وي چې زړه ورته وایي چې دا قبول دی. ښه، نو داسې ختمونه برابر ساتئ، برقرار ساتئ. الله جل جلاله دې تاسې ته د دواړو جهانو خوشحالي در نصیب کړي. ما زړه دا دی هلته ملګرو ته د قرآن شریف ترجمې ده، نو هلته هم تلل غواړم زه واپس زما ترجمې ته. زمونږ درس من خامخا کوو ځکه ملګري خفه کېږي. نو دا لږې خبرې مختصر ماسو ستاسو وړاندې عرض کړلې، او اخر کې یو خبره درته کوم انشاءالله. بیا به دعا کوو، دعا به انشاءالله علما اولیا کوي. زه خو ګناهګار یم، ماله به دعا کوي. معززو یو خبره درته کوم، دا د قرآن کریم مجلسونه قایم کوي لږې ډېر لوی خیر دی. خیر دا دی امام غزالی رحمه الله مبارک پکې ولس برکات لیکلی دي چې د قرآن کریم په مجلس کې ولس برکات دي. سو برکات دي ولس. ولسو کې یو برکت دا دی معززو چې رزق به دې پراخ وي. دویم برکت پکې دا دی چې بچی به دې الله صالحه ګرځي. دریم برکت پکې دا دی چې الله به دې حرمینو ته بوزي. دې مجلس کې دا برکت دی. نو چې چیرته ختم وي، که دلته د قاری صاحب مبارکو قبل زه قاری صاحب چیرته روانو تاسی، نو چې کم ده د قران کریم ختم درته ملاویږي دعوت ته موږ ورزان ورسوي. دا مو اجمال خو نه دی ویلی مړه څنګه یاره. دا باز موږ لا مرګری وای، دا باز مرګری پښتانه وای په نری سر زه جنت تم نه ځم. ما د دې خوري اشاره وکي په خدای مې قسم وکړو څوک مې اشاره کی اشاره موږ د جنت د تلو سکون انګاریو. دا خبرې مه کوي، په دې خدای ناراضه کیږي. ولې موږ خدای سره څه کړي دي چې په نری سر جنت تم نه ځم؟ په دې خبر الله خفه کیږي. ښه، مړه موږ د جنت عمل نه دی کړی. خدای ستا فضل ته په انتظار یو. نو داسې مجلسونو ته بانې مه لټوئ چې کوم ځای ختم د قرآن کریم ورځئ. او اخر کې شاه ولی الله رحمت الله علیه هغه ته یو مرید راغی، ورته وفرمایل حضرت زما بچی نه کیږي، زما بچی نه کیږي، اولاد مې ډېر ارمان دی خو بچی مې نه کیږي. ستاسو کې د چا بچی نه، الله دې صالح زامن ور نصیب کی. که د چا یو وي، خدای دې ورته دو نور ورکی چې درې برابر شي. درې زامن، یو به د قرآن کریم درس کوي، یو به د حدیث درس کوي، یو به انشاءالله چې کوم دی ورته فنون درس کوي. نو صاحب پلار به سم به د بهترینو علماو
پلار وی کنه نو بچی خدای نه ډیر غواړي زامن چې خدای ټول عالمان کی ډیر غواړي ها خدای په دې خوشحالي کی خدای دې ډیر زامن در کی سره زما چې ټول عالمان شي او جاهلان زامن نه مرز نه بیماری نه چې تل سره روانه هغه پډر باندې پروتي هغه زوی نه بیان زوی خدای په بلا دی ولګي زوی هغه زوی دی چې تناست کول کې هغه جمعات کې قران للی اے تحدیث بن نعمت درته دا علما زمارونه ټول ناس دي تحدیث بن نعمت قسم به خدای کده ځان ده لوی خبر درته کوم زما یو زوی ده نو تقریبا دو ول سکالو دی وس الحمدلله دا تحدیث بن نعمت ذکر کوم تاسو ته ما ول دل ته سملال ته مسملا کوټه کی ما ته نه ځان ته ځان ته ودکې مال ځان ته مو ودکې زبر ته غوسه شو مال ته مو ودکې دې بل ته ودکې نو ما ته ونه ول خمور ته ویلو چې دته وای چې زه د شپې تلاوت کوم د شپې دو بجې ورته رااله مودرې دل مرته مال ته دروغ وای سي ما غولې دوکه را سره کوي د شپې دو بجې قد افلح المؤمنون الذين هم عن صلاتهم داس سپاره شروع کړو نو چې ما وکتل د شپې تقریبا لس باندې دو بجې شو 15 منټه په تندور انتظار وکړو ورو ورو لګیو مال تورګه سر مې تبوس مال بیګا دې کوم سپاره ویل بس غلې شو مال کوم سپاره دی ویل مال یو ځه خطا غلط کو اسی مو ورته ویل مال تا یو ځه غلط کو وی کوم ځه مال ثلاثه سپاره کی وی کوم ځه رانه غلط شو مال ما ته په تلیشته وی مال نه یو ځه کی غلط شو نو بیا پوه شو ما ته وی مال رښتې وی بچی چې دا تهجد وی دا الحمدلله زار شپات دو سپاره تلاوت کوم په ایمان وایا مونږ ته داسې بچی اوس په کار دی تاسو تم ویم چې دا الله نه غواړي داسې بچی ته غواړي ما ورته په حرم کې ویل مال ربا زوی در نه غواړم خو محمود الحسن در نه غواړم شیخ الهند در نه غواړم خدایا داسې مو ته دروازه نیولې و مال خدایا محمود الحسن در نه غواړم چې د استاد دومره ادب کوي لکه څنګه چې د شیخ الهند ادب حسین احمد مدنی کړو خدایا رحمه الله تاسو تم ویم چې دا الله نه داس زامن اغواڑی لکه مولانا زکریا صاحب رحمه الله لکه مولانا الیاس رحمه الله لکه مولانا اشرف فرید تانوی رحمه الله لکه مولانا محمود الحسن دیوبندی رحمه الله داس علما او خدای ما ته یو زوی زما د مولانا محمد حسن جان المدنی نور الله برقدو داغی پشانت محدث زوی خدای را نصیب کی ته الله را ده زامن اغواڑی نو معزز قاری صاحب ختم شروع کو د قرنګی صورتونه حضرت شیخ صاحب زما مدرسه کی طالبانو تویل دا درې صورتونه او به دا غینه بعد دعا کوله نو هغه تاریخ مراجو اندیشو نشا صاحب تا مرید راغه ورته وی چی زامن مینه کیږي د زامن دعا را توکا شاه صاحب ورته وی اے بچوریا قرآنی کریم دے ویلے کنا ورته وی ما قرآنی کریم لوستله نه دے ورته وی بچی دا سپاره والا او نه مولا قاری صاحب تلار شاه ورته وی ما ته د سر نه شروع کا کله چراغه ما خو تن ټیم دے قاری صاحب ته ځان ته وی حضرت سپاره ترخ کی نیولې دا سترګو باندې وخ کرا دے ورته وی قاری صاحب تا تر عالم ورته وی دا خو د مانزه ټیم نه دے د مانزه ټیم خلاړلو و د خدای بند څنګه رااله ورته وی دی د پر عالم چې مال د الله د دین سپاره شروع کا قاری سے ورت ویشا بوایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سپارے ورت شروع کلا شپکی ورت خوب راگ ورت وی نن چې تا کوم دعا کړې وې الله رب العالمین بستا دعا قبول کړې وې چې کوم دعا تا غوښتې وې دی وی ما په دې خوب کې ویل چې یا الہ العالمین خدایا ما ته صالح زیرا کا وی صرف دعا مې په سار شاه صاحب تراله وی شاه صاحب راته وی چې بچی مبارک دي شاه خدای به زوی در کی وی مال چې حضرت تا ته علما خوب نه بیان کړو وی بچی بیګا مې خوب ولیدلو وی خدای پاک جل جلاله به له زوی در کی ان شاء الله ها خدای پاک به درته زوی در کی اغه نه چا تاسو وګ څنګه چللې وې دا اغه وخت نه علم شروع کو وې دا سلوي کارونه بعد اول سپاره او بیت 15 کال تیرې دل وې دا قران کریم حافظ قران خدای جوړ معزز بچیم الله ورکو علم الله ورکو نو په دې سپاره نیولو کې دا برکت ته ښه نو که چا سپاره نه راغستی سپاره راوالی دا الله د کتاب سره تعلق جوړ کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على النبي الامين دعا دعا تاسو قاری صاحب تاسو مولوی صاحب دعا وکړئ.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا ذا الجلال والإكرام يا نور السماوات والأرض وما بينهما ويا رب العرش العظيم يا رب حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا رب يا أرحم الراحمين خدايا دا علماء دا أتقيا دا بزرگان يا الله دا واره واره معصومان يا الله دا دا محبوب دا باغ غلان الله دا درويشان اے رب کریم خدایا د دوی د عمل تا ته وسیله کو الله د دغه عمل په برکت زمون ګنا معاف کی زمون خطاګان معاف کی زمونګه بخنه او فرمای د والدینو بخنه او فرمای الله کریم د مشایخ او اساتذه کرام بخنه او فرمای رب کریم مونږ په دې منبر باندې الله ست تقریر بیان کو خدایا مونږ ته په عمل دی ته په عمل زمون بیبیانو ته عمل زمون سامعین ته عمل را نصیب کی رب العالمین فرشانې مختم کی یا الله د محبوب صلی الله علیه و سلم امت فرشانون اباسی یا الله تمام امت ته د هدایت دروازې کولو کی یا الله اهل کفر چې دنیا کې سمره دی الله ټول ته د اسلام د هدایت دروازې کولو کی قابل د هدایت نه الله کریمه مسلمانان دا غوی د شر نه محفوظ کی یا الله په خپل منس کې په جګړو اخته کی الله دا غوی اټم دا غوی بمونه دا غوی اسلحه الله دا غوی خلاف استعمال کی رب العالمین مسلمانانو کې یووالی راولي مسلمانانو کې اتفاق او اتحاد راولي رب العالمین تمام دنیا کې الله د مسلمانانو په منس کې د محبت الله هغه دیوی د مینې او د محبت الله بل کې الله هغه مینا هغه محبت هغه یو بل سره ورورولي چې کوم د صحابه او منس کې وا الله په دې امت کې الله هغه دیو د محبت بیر ابل کې الله نفرتونه په محبت بدل کې الله کریمه یو بل ته مزونه ورنږدې کې یو بل ته مو الله خدایا د محبت اقرارونه ورنږدې کې الله کریمه نفرتونه ختم کې حسد او کینی ختم کې الله مونږ ته د هدایت دروازې کولو کې الله د رزق حلال دروازې کولو کې مالک الملک دیگه سپنگیری ناستی زوانان ناستی الله علما ناستی خدایا مونږ ټول حرمینو کې یوځای کې یا الله مونږ ټول حرمینو کې یوځای کې اے رب کریمه خدایا د جانان پر روزه کې مو یوځای ملاقات نصیب کې الله د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د کم مقبری د کم قبرستان چې بد زیارت پورز باندې ملاقات کولو احد شریف الله د هغه احد شریف ملاقات مناسب کی الله د جنت البقیع مبارکی ملاقات مناسب کی الله کریمه خدای د امت د پاره الله د حضور پاک د محبت دروازې کولو کی یا الله د مسلمانانو په مینس کې چې کومه نن ډله بازي ده د یو بل خلاف کتابونه لیکل کیږي خدایه زمونږ قلم د یو بل په خیر کې استعمال کی الله کریمه زمونږ ژبه د یو بل په خیر کې استعمال کی الله د شر نه مو ژبې وساتي الله زمونږ زړونه په ذکر منور کی په درود شریف منور کی الله د محبوب درود زمونږه وظیفه وګرځي الله ستا د اسماء الحسنا ذکر زمونږه وظیفه وګرځي الله کریمه قاری صاحب د دې ټولې عملې ته د دواړو جهان خوشحالی ور نصیب کی الله سمره مرګری چې دل تراغلی دی ختم کی دعاګانې غوختی ما ول زما قاری صاحب مبارک ته आवाज وکم چې قاری صاحب ما ګناهګار تا زمونږ مدرسې ته دعا وکا ځکه زمونږ مدرسه لا وارث ده هغه د چا سره تعلق نشتا یو غریب مدرسه ده تقریبا فی الحال د پاره مونږ تقریبا سپارستان سریا هغه د لنټر د پاره مونږ ایس وسایل نشتا مالک الملک مو ده الله مو ده خدای ته مو یا الله مونږ تخپل دروازې کولو کا خدایا تا مونږه وېشتو کالو کې د چا مالدار دروازې ته نه بوتلی دا دعا در نه غواړم قراو علما او عوام خدایا بیا ما د خلقو د مالدارو دروازو او درېدو نه اوساتې الله خدایا ځان ته مو په جړا باندې عادت کې الله او خدایا تا نه غواړو الله ته مو الخالق ته مو مالک ته مو رازق ته کارساز الله خدایا ته زمونږ کارونه برابر کې الله ته زمونږ د ټولو علماو ضرورت پوره کې دا څومره علما قراء طلباء چې ناس دي خدایا مونږ د حج وس نه لرو یا الله مونږ ټول حرمینو کې یوځای کې الله یا الله دا عوام را سره یوځای کې الله ستاسو عمر ګره سکال را سره
په عرفات کې یو ځای شو، ما ته وی مولوی صاحب تاسې زمونږ کلي ته راغلي وئ، تاسې هلته دعا کړې وه، مونږ په دعا کې ناست وو، تاسې په خدای باور کوئ؟ وی جړل عرفات کې زم ځان سره اجړولم، وی تا ویلو چې خدایا څوک درود شریف وئ؟ ما سره عرفات کې یو ځای کې بیا په جړا شو، وی الحمدلله نن شپې پورې زما په کور کې زما او بیبي مونږ دوه دوه زره کاله درود شریف لولو، او هغه وظیفه مو نه ده پرېښودلې. نو تاسې که حرامین غواړئ، غواړی حرامین جواب راکئ، غواړی حرامین خدا په درو شریف ملاویږي. درو شریف انشاءالله وی او بده خیره خوښه مو ده. درو شریف کور کې وای، خپل وای، الہ العالمین زمونږ د ټولو په زبان باندې درو شریف جاری او ساری او ساته. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعین.